انسان ډېر خوشحالي په څو موکو کې ملاوېږي دا هغې مواقع ډېر زیات دي چې انسان ته د هغې موکو په دوران کې د ژوند د خوشحالۍ یو ګلدسته او د ژوند د خوشحالۍ یو ډیوه ورته میلاو شي خو لیکن او ټولې خوشحالیانې چې راجمع کړې شي هغه د واده په صورت کې خوشحالي ده هغه د نمنې په صورت کې خوشحالي ده هغه د ماشوم د عقیقې په صورت کې خوشحالي ده هغه د کور کې د اتفاق او اتفاق د رنګ په صورت کې خوشحالي ده کاوا روزگار ملاویدو په صورت کې خوشحالي ده کاوا سرکاري چاپ ملاویدو په صورت کې خوشحالي ده سنا څه خوشحالیانه د انسان د ژوندګي یو حساب یو برخه جوړ شي خو لیکن څومره خوشحالیانه انسان ته ملاویږي کاوا نارینه ته ملاویږي او کاوا زنانه ته ملاویږي خو د ټولو نه عظیمه خوشحالي د انسان لپاره خپل عمر اولاد لپاره بذات خود خوشحالي دا چې د چا زوی د الله او د الله د دین خادم شي په خپل باندې د کس لپاره نو خوش نصیبی ده او آی خلق د لپاره چې دا کس د چا زوی دی د چا وراره دی د چا نوسی دی دا غیر خلق د لپاره په ژوند کې د دې نه لویه خوشحالي نشته ده خو لیکن د دغې خوشحالۍ چې کوم حساسیت دی دغې خوشحالۍ چې کوم معنویت دی د خوشحالۍ چې کوم حقیقت دی ډېرو خلکو ته د دغې خوشحالۍ احساس نه کېږي خو لیکن دا دومره عظیمه خوشحالۍ وي چې د چا بچی د قرآن کریم په ناظره باندې ختم وکړي د چا بچی د قرآن کریم په هیڅ صورت کې ختم وکړي د چا بچی د قرآن کریم ترجمه وایي ختم وکړي د چا بچی د ستارې فضیلت وکړي او د درس نظامي نه فارغ شي دا خوشحالۍ چې دي د دغې خوشحالو نه د ټولې دنیا خوشحالۍ قربان شي خو لیکن فرق صرف دومره دی بچه خبرې مه کوه خاموشه خبرې مه صرف دومره ده چې یو کس او هغه یو قیمتي کاڼی خپل بچي ته ورکړو ډېر قیمتي کاڼی و هغه ته یې وویل چې بچی دا کاڼی درسره واخله هغه زوی چونکې عالم شو مدرسې نه فارغه شو واپس راغی نو پلار ورته ډېر شنه بوټي جوړ کړي وو د حقیقت والا بچه چاله چه داسی عزتونه بدوی داسی قدر بدوی دا بوی دا بوی دا بوی اغا بچه چه چه مستقبل و تبلار خوده دیو اغا کون سیزونو پا حیرس که دا بچه عالم دین شو حافظ شو دا اللہ دا دین دا خادمانو نا یو خادم شو چه کلا فارغ شو نو بازی علاقاوائی چه دا یو فرضی ویسانه دا بوی دا پاره خویا استاد یا پلار او کوئی چې بچي تبسس علامه فهمش وي د دین د خدما او د خادم شوي نو پلار تا یا استاد سوای جناب تا تر ما د کوم سي زونه خو دې یو دا سجې خو په نظر باندې ناراضي دا سجې قدر احترام جان په چار نارې تدبیر نارې رسالت مختلف موضوع باندې زړه زیات نظر انداز ما باندې سلام نه کوي زه زړه کې وایم چې دا پلار او استاد سره ته ویل چې دا د نوی دا ول نشته استاد یې خپل او لړې بهترین د پوهې لپاره یو مثال ورکړي توجه کوم څه کوي دومره توجه مو کوي چې سبحان الله دا بهیر کې شي ګورې سبحان الله او سبحان الله یو قیمتي کار یې ورته او دوی چې بچې لاړ شي دغه جواب ته متاله دوسو درکو کانه راغاسو قیمتي سبزه والے لور رنجدا کانه واخله په دیوال
نو مال سره کی او دوی جیو دړیا دکان او دو سیرا ټماټر او درې سیرا پیاز او دا او دا سره ټکو جگہ او تو دا مال رډا کم نه ستاسو دا ګاڼه مال سره او دوی صاحب بس دې باندې ما وار ناراضي لا دې چا باندې خرځینا او ګاڼه راغستو او جامو والے دې ورو کپڑے سو خرځې شکریا نو ورو جی مال دا واخلو مال بس شه راکی ولیدارای کی تو سفنا ما شما در کم دس بدر نه نای نو دس زنا نو دا دا سفنا او دې په دېش تیار کړ چې دا به تک ودا کانه لا شکریا دا نه علاوه لاړو بل دکاندار نه جنستور لا جنستور عادی دا کانه بدر کم شه براکی او دې یار کی چلو دا بدر کم دا بدر کم دا رنګي گرم مسالہ بدر کم کوششونه او ته بدر جنستور کې سو مال کا سودا برابری کی نا چکلا کاڑے رواس کو او سروز او زرگر لے ہو زرگر اور توئی دا کاڑا تو ماں دا دیر کی وتیس کاری یو بدل لحظ الہ حال تر کم بن مور تو بن کھو تو بن قابیل او لال بن گوت محمد کو جڑا کو ڈیر سنے ہو تو ہو او دے جرا دی بدی نا دین حوار ناراضی چکلا گئی نا بات دا کان روزگار چ چاپڑو دا کان روزگار اگه نیو جی دا کان واخلا او توائی چه دا دا سے کان ہے چه دی قیمت پدا ون خار کے سو کم نشی ادا کولے دا دمرا گھڑ او قیمتی کان ہے دے چه دا ٹو دا دگے بازار پیسے را جمش سامان را جمشی ہم دا دگے کانی قیمت نا ادا کی بھی کانے واپس رہا اس کو پلان نہ رہا ہے پلانو دے چھ کیسا کوا کیسا ہے وہ دے شروع کڑا سبزے والے سبزی آتا کڑا کپڑو والے کپڑے آتا کڑا جنسٹور والے داد مالے آتا کڑا سونے والے ہارو دے آتا کڑا اور چکل اب یا لادو کی مندی کانی چھوپے جنی اگینا لادو اگی وہ توائی چھ رستا کانے دا ون خار پیسے چھ راجب شک کی مندہ دا کی گینا لا ورتو فرمائے بچے دو علماء مثال ہم داسے دے سبحان اللہ دو علماء مثال ہم داسے دے دغه خوغو خوغو د سپین پټکو والا د بچو مثال ہم داسے دے دغه مدرسې د طلباء مثال ہم داسے دے سبزې والا او د سبزې د عقل مطابق نو دا د احترام ورته د کپڑو والا خپل سوچ بیا خپل خپل عقل او د فکر مطابق دې دنیا ته ورکړي دا د سروزر ولا خپل اهمیت ورکړو خو چې چا د کارو کاروبار او هغه سره اهمیت د ټول نام زیاتو نو ګویا د علماء او طلاب او مدارسو اهمیت د چا سره څومره څومره وي خو چې حقیقت د مدارس او د الله رسول کوي دي نو الله رسول فرمایي چې په ټول دنیا چې باقی پاتې کیږي دا د قران او د قران برکت ده حقیقت کې د دغه غریب طلباء د دغه مدرسین او د دغه پټکو وهونکو اهمیت دا د سیاسي خلکو نه تاسو مه پاڼي دا چې په بازار کې چې د تاسو قدر عزت کول شي هغه وخت زړه کې زمانہ والے چې موږ وو دین طالبان نو نه چاته او جوړ نه کړه د دوی صاحبانو مبارکان چې د دفترونو لاړ شي په کتارونو کې ولاړ دي دلته چې خپلو حلقو لراشي خلق زانونه قربانی کو چې بل یو دفتر لا راځي چې په کتارو کې ولاړ دي صاحبانو ته پتا ده چې د سونی قدر او قیمت د زرګران سره د کانو د حقيقي قیمت پتا چې ادا د هغه کانو مالکانو او د هغه خلق سره باندې نو سره دي نو یاد ساتي دا مدارس تاسو وینئ او راشي اسلام آباد ته او حیدرآباد ته چلته تاسو ته بنگلی وګورئ تاسو هلته کوم عامل خلکو د زندګۍ هغه ناس ادا وګورئ او تاسو سیاسي لیډران راشي هلته تاسو عظیم و عظیم و صرفو باندې ناس وګورئ هلته عامل خلک په هغه صرفو باندې ناس دي تر اوسو کې زما شاګردان هغې واده تاسو خپل اندازه ولګوئ چې کله لور واده وو نکالا وانا نکام و تڑلا خبر اتر آرے نما تبائی دیوان خبر دور واتے با دعا و تکوا نو بے ما تا دیوان چی سونا کیمت
قیمت خرچہ مرچہ جو اللہ چجے نے خرچی کی تھی یو یو جوڑ جانے پا 2,20,000 روپے واقعی یو وادہ سکھ ہو جانستے ہو پا 2,20,000 آمو پا 2,20,000 پانے وڑ وادہ کرو دا سنا کرنا خویات ساتھ ہے اگر خلق اگر چی پا دی نازلو باندے پلے گی خوناس گئے او دا اداکانے میں خلق دا جاب کو کی نہیں دا ماندار خلق کو کو کی نہیں دا خیصلہ سنوے او بیڑو نبا دا دنیا دار خلق کو کو کی خویات ساتھ ہے اگر غریبانو کو دباؤ اگر سادہ سادہ پا ناس دا پسمکہ باندے پوڑو نا اگر پسمکہ باندے ناس و خوب وعده ناشت چلا دا بدا خلقو نمی بفا خود دا ناشت و دا عدادت و لباو دا علام وقدا و محمد رسول اللہ وقدا و الحمدللہ نونگا دا خلقو دا عدا و دا خلقو دا ناشت تاریخ وگی نیو نونگا دا دیکھا پر وگیو چاہا کم یو کار دوی چی مونگا اللہ فاقم خوبائی و محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ مبارک الحمدللہ دا چاہ بچی وقت پا ضرورو ضرورو پیسو باندے ایڈمیشن کئی اور یونیورسٹی لگا پی اور یونیفارم کی روان بھی سکول لگا پا ہٹ ہٹ یونیفارم کی روان بھی گاڑے وہ تولانی پرادو گاڑے وہ لانی زیو سرکاری زیو پرائیویٹ سکول کی استاد و پرنسپل پادشاہ ہو باقی کی چکر وہ بچوں سببوں نے ویڈ لاغوی پا چکر وہ باہر امون پا کنا موبایل راویس کو چرین مران شرم امام امام در خط طالبان رسولتان امام کی راویس نیم نشو چاوین لبرین راگی امون پا در لاست نهار موبایل راویس کو او چاوین لبران اگر گیانا بار موبایل راویس کو لاغوی امام کی امام موبایل راویس راویس دائی دوم را دوی دوی مانداران بچی با تو پرادوگان و کوئی ایٹ کی با سولتان سکون در آتن خویات ساتے اگا غریب کو لبا اگا تو لبائی کرام چی آغا اپناس بانے پوز فاغت کی اولا روان بھی اور توپے کو تک تنظیم آسی گریب آنے یہ بھی اولا روان بھی یا بٹکے توپے چکمہ توپے پر سر بھی دادا بلو پارے یا تغٹ بھی یا پوڑے بٹکے پوالے بھی اور دے پر بدل بدل سفتوں کی را روان بھی اور اگر جیرابوں کی روان بھی چھتے یو جیرابے پندش کے دل بھی بلے برابر بھی یا ساتھ آگا کمی ایٹ کے سکول نہ را روان دے اور دقا تعلیم رشکی دلو جرابوں کی را روان دے فرق دالے چاہا کوئی ایٹ کی روان دے اور شکی دلو جرابوں والا دے فرشتوں کو وزر روان دے فرق دالے دا اسلام فرق دے دا قرآن دا فرق ہو دلے دا نبی پاک مبارک دا فرق ہو دلے یا ابو جہل دو یا دا عطبا و دا شیبا دو چاہوئی بہت دا دولا دا والا نو دا اگوی اکرون رو پا ورز ورز و پانے با کنسا کی با خوشبویان پرے دے اور بدا دفتا بدا حضر ابو بریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ محبوب کریم پس بسار پانسے کے ادری دو پا جمع باندے اصحاب صفہ طالبان اسلام اولا نئے مدرسے طالب ایمان فرمائی ابو بریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکن محبوب کریم صحاب جمع اکڑا توجہ بارا کلب جمع اکڑا اور جمع بانے محبوب کریم ادری دو سبحانک اللہ و بھی شروع کا سورت بھی شروع کو سورت بھی دم رہو بس شدہ کہ سنگا سار موسی ہو بھی دویل پکار دی ابو حریرہ فرمائے چھے لوں بھی دم رہا مدرستی ہو کیوں چھے سہر جمع بھروں گا کول نشوہ و لاکو و لاکو وگی لاس بھروں گا پس صف کے راپرے وکیو بیا کو وہ دل پر جمع بھان دی بیا کر راپرے وکیو دل وگی لاسا اور بیا کو صف کے ادری دیو یا محمد اسلام طالبانو چھے دا اول پسینا دا اسلام دا طلباؤ حقیقت ظاہری پاہنے دا فقر اور دا فاقی والا روان دے خورے دے کچھے کختنے کو ورباڑے دا اللہ و دا اللہ دا رسولنا کختنے کو ورباڑے جیارا پر حرمین اما طلباؤ چھے سہر دا جگہ کے ورے دے رشی دا روکے دا لاسر آخری وزی یا اما طلباؤ چھے زبا سکول کی وما بریکی زمان جو جو آزر سلطانا دا بار شو مدہ پیپسی دا سے بوتنے ہوش لکا ہو لکا اور چکر جوش ہوش کے جمع شو دا بوتنے لگ دا تسائب کر رہا دا کہ جوش کا وجہ نہ بٹو لکا پیپسی ہوش لکا ہو لکا اور یا دا عمد تو لبا اکرام دی چھو میاش کی پیپسی نے نہ دس کرے اور یا اگر سلطان دی چھ دعا اتری پیپسی آنے ورسی اس کی چطرہ پیپسی لکھ پر شوق دا وجہ نہ پسمک بانے وارے فرق وکے داخلے
چرا اللہ و اللہ و رسول اللہ مخترع کہے چی اللہ اے رسول پاک آقا خلق اور دی خلق کے فرق سے دے اور نبی پاک مبارا فرمائے کہ فرق دا دے چی اہم اللہ دا خلق کے سفارت جنت داخلی کی اور دا گورا باب خبرم داخلی کی